ما حد خبروك ولا يا امير سيب خبرنا شي اسمه خير نشوف ما بموبيل ماني خبرك ولي خو خو نشوف لك انا انا رو ريس خبرنا انا خير دي ابي امتى تصنع ما بيغوا انا ورورا ورورا ارورا ما تم اوازوك ما تم سويل ارورا لان دي وقور تانا سبريوتي خو نبي ارورا بالکل دا بٹو زمانہ تاسو څنګه شکریا ادا کما تاسو لکړو په تاوان نه بچ کما د دې ما د بیگ کارټونم دی او کم از کم 600 روپے دی بٹو کې وی ما ټول حساب کتاب بده کې پروت دی زه شکر چې ستاسو دا بٹو پیدا شو ورو ته سړون دېسته او جی دړون دې ما دا سوي ورو را هدا څه کارو کرو را دالګي پیسي دې ځان سره کې دا پکار بده نه جی نه زه پیسې نه لم کې ضروره پکار بده ژوند نه درکوم نه نه جی دې نه لم هدا زه زما ها عجیب غوند کې انسانو پیسې وانه غستلې هم د سلاړو زه کار کوم شاته شاته ور پسیدم چې دا خیر ځی چرتا انا جنګا یلا کته زما دا کری ولې نه راکه کبه شرمې در سره وکما نه که در بکم درا د خپل اسونو کار ته ملوشي ان شاء الله دوه روزه کې بدن نه در کما تو خو درې ورځې یادې والله کده تدریس او وکاله کې مزدوري ملوشي ړون سړې تاله بسو مزدوري در کې نه که ډېر ګرانه والله ته آسانې ان شاء الله در بکم دلا والله کې په 1500 وکاله کې مراکه سبا د سره خیرمنه ورځ ده که سبا دې را لره نه کې کنه د کور نه بلی په بیزته او باسم سره د لوخو او سره سامانه زورک شړوندا رانه خبره ووره نه که تاسو بیا را لې ما تاسو ته ویلو چې اوس ورځې مولت مال را کوي اوس دې ته جد نشته عمران ما سره په لاره کې د خوري تعالی یو نیک بنده میلو شو چې هغه مال استاد زړه کوي عمران کا او استاد دوه میاشتو ایڈوانس کوي عمران لره او ها ما ته دامو ویلې چې ما سره د پاره نو کریم شته دي اره خبره واوره تا کړ چې وسله لړوندو دره توې چې د تاسو ته مشو کرے پاتې ده دته زما د درو مشته کرے پاتې اورلې ونی کو قسم دي خرو ته ذکر وکړه کنه چې غیلا د پرچم ورکی او دا کارت به مل ورکی صحیح شو کنه او دا ول استاد بقایا پیسې د درو مشته او دا ول روان د دوه مشته ایڈوانس پیسې او غیلا د کارت ورکی ورته به چې ستاره پاره موږ سره نو کریم شته دي تارا تو وای رورا چت سوګي روز زار سوګي ما دا خبره ته په پرده کې وساته دا غړون د وجه چې کم دي زن لکونو روپو تاوان نه بشو ما ته سره زما لپاره دومره خدمت وکړه چې دار سا هغه دا والا کا صحیح ده رورا ستا کار به وشي ډیر من نه رورا او ها مالې دا کارډم راکو او دا پرچم راکا چې دا به ورکی ولا هنګا دا پرچو ګورا چې دې کیسې لیکلې دي او دې کې دالی کلی دی چې او کاخه او خبره سره کیږي هغه چا اړتیا ویلې دی چې خو کې نه الله تعالی بر ټول مشکلات آسان کی هر انسان زره خېګړه کوي چې سونه تاسو وس کیږي هر انسان د بدرون نظر ګوري عزت کوي قدر کوي او په خې اخلاق سره خبره کوي ان شاء الله الله تعالی به تاسو ډیر اجر او ثواب درکې او دا ویډیو سره ثواب پنيت مې ټول مرګور سره شیر کړي